رجبر صاحب زما ستا خبرې پته شللې نو دا زمونږ بز کړو چې دا خوشحالي روانه ده یعنی د امریکا او د پاکستان اختلاف او بیا د امریکا فشار دې لپاره دی چې امریکا غواړي تروریزم نه لکه څنګه چې د ده خوښه ده او څنګه چې د ده ګټه ده هغه څه استفاده وکړي. نو خو مطلب دا ده چې افغانستان کې به جګړه روانه وي، وژنې به روانې وي، دا زمونږ بعضې کړی چې خوشحالي ګان ښکاره کوي و تړونه کوي، دا دا څه معنی لري؟ دلته زه به بل نقطې ته راسم، دا بل اړخ دی موضوع چې ما په شروع کې وویلي چې یو خو دا ده چې دا تروریزم څنګه کټوله نه، چې پاکستان څنګه هره خواته لاسو پښې وانه چي. هغه ما په اول کې وویلي چې دغه هر وسیله د خپلو منافعو لپاره په یو مدت کې ته کوی چې استعمال کړي، یو مدت وروسته هغه خپل کارایي لاسه ورکوي، هغه بیا ممکن برعکس نتایج لاسته راوړي. تروریزم هم هماغسې یو شی ده، اوس په دنیا کې کره کره دا خپل په هغه قسم چې قبلا مورد استفاده واقع کېده او ګټې راوړې هغه چا ته سلدین استفاده کوله، اوس تبدیلیږي په دې ته ممکن ضرر. بل یو بل سوال مطرح کېږي، بخښنه غواړم، آیا امریکا دلته خپل شکست مني که د جګړې بڼې ته به تغییر ورکوي؟ مثلا د داعش یا طالب نه به ګټه نه اخلي لیکن قومي ژبنیو اختلافاتو نه به ګټه اخلي، دلته به نور رقم تضادونه چې دي هغه به راژوندي کوي، لکه دا اوس چې په افغانستان کې کله دوستم سره جنجال رواني، کله عطا محمد سره رواني، کله نورو قمندانانو سره رواني، کله پښتون تشویقیږي، کله غیر پښتون تشویقیږي چې دغه تضادات تلمن وي، نو بڼه د جګړې به دغه شکل تغیر کوي که څه قصه ده؟ دلته په یو اساسي سوال باندې باید اخیستو چې آیا د جګړې دوام چې بڼه یې څه رقمي یا علل یې څه شی تروریزم یا د اقوامو مخالفتونه یا شکل ته باید تغیر ورکړي، خپله دغه د جګړې دوام په دغه شکل باندې سي په افغانستان کې اوس دغنه بدبختي منځته راوړي، دا د امریکا یا د نورو علاقاتو سي په دې کې لاس لري په ګټه ده که نه ده؟ دې ادامې ما څنګه چې په اول کې وویلي هر شی ځانته یو حد لري، یو ملت یو مقدار دی، یو اندازه د زغم لري، د تحمل لري، ډېرې بدبختي بېغله ګوري، مګر یو مرحله کېږي چې باید ټول شان استراچي، دې مرحلې ته باید دا ملت څوک ونه رسي، دې کله خاطره باید دلته نور کارونه وسي. ما همیشه ویلي اوس وایم که امریکا واقعا غواړي د تا خبر کوشتره هوښیار ډېر بیا خته تصامیم ونه نیسي، د عقل پاسا تصامیم ونه نیسي او غواړي دلته پاتې سي او د خپل د لویو حریفانو په څنګ کې دلته یو ښه پایګاه ولري چې په آینده کې اوس کې ورته استفاده وکړي، باید دی په افغانستان کې د خلکو زړه لاسته راوړي. خلک باید امریکا ته علاقمند دي چې دی دلته دوی ومني، د پذیرش وړ سي. دلته په اول کې دی ډېر ښه استقبال شو دلته چې راغی، ولې کرار کرار خلک له دننه لرې شو، دغه دوستي په نفرت شو بدلېږي، بدله سو په ډېرو ځایو کې. دی باید هغه علاقاتو باندې سي اتکا کړې ده او هغه په خلکو ظلم کوي، خلک له امریکا نه لرې کوي، هغه داسې کسان دي چې هغوی خپله نو رنجر صاحب بیا سیاسي سوال دم که دلته د خلکو زړه لاسته راوړي، جګړه ختم شي، امنیت او ثبات راشي، نو بیا به امریکا دلته بیا خو د دوی د شتون او هغه هدف دی، خو هدف دا دی چې روسیه او چین ته ستونزې پیدا کړي، نو یوازې دلته د اډې په لرلو خو ستونزه نه پیدا کیږي، نو بیا خو خپل هدف د لاسه ورکوي، نو بیا خو باید شکست ومني. زه تاسو ته دمدغه عرض کوم چې دی باید وګوري چې څه شی د ده په ګټه ده. دغه حالت قابل د قبول نه ده، همسایګان اوس پیش دې چې دی مزاحمت همسایګانو ته ایجاد کړي، هغوی مداخله کوي. ما په نور رسنو کې ویلي دي، بیا هم دلته هم تکراروم، ډېر خطر د دې وجود لري همدا اوس چې دغه طالبان چې که دیکتاتوري فشار پیدا شي، دیکتاتوري دوی له پاکستانه تاسې وباسي، ته بل لار پیدا نه شي، دوی ځان ته نورې ځالې ولټوي، دوی په ایران کې ځان ته ځالې ولټوي، دوی روسیه سره ارتباط ونیسي. مبادا چې روسیه شروع وکړي دوی په تصدیح کولو باندې، چې زه فکر نه کوم روسیه دا کار وکړي، مګر دا ډار شته
انتقام دے ہک وقت وقت چی امریکا مجاہدین مسلح کول روسان پی وجل دی روسان مقابل کے لیے گل دیگر دی انتقام نہ پر سرچپا ہو کی طالبان دی پر مقابل کی استعمال کی دی من مملکت بدی پھولان دی دار بھی امریکا تا گٹھ نہ لری دا سرچپا کی دا کو وی راضی بہ ام چین ہم کوما کہ یہ سر روس ہم کوما کہ ایران ہم کوما کو دا خود فنا ود بخر جگڑا دا امریکہ تم دسی منطقے تم یا بشکست منی تس نو امریکہ آیا د ټول مشکلات سرا شکست سره مخ مخ دل بل خبر دا شکست منل آیا امریکہ کے مرحلے تر رسیدل دا چې په دې سیمه کې خپل شکست منی تو څه تاسو ما په دې وخت کې چې د منګ ملت هم دې ربړېدلې دې امریکا نه فاصله اخیستی نفرت پیدا کری دغه ملت هم بیا لغت پشتیبانی کوي کدس یو حالت راغی بے یقینی او سل پسلو کې شکست ده سل پسلو کې شکست ده ولی دغه همیشه هغه څوک ګټون کوي د جنگ کې چې خلک په خوا کې ولاړی ملت په خوا کې ولاړی په دغه حالت کې زه څه وایم که امریکا دغه جله ونه نیسي خپل جرت تغییر ورنه کوي دغه طالبان له اغنو نه کومک اخلي دغه ملت په څنګ کې درېږي او امریکا ته ډېر لوی مشکل ایجاد کوي دغه لپاره د دې لپاره زه په دې عقیده یم چې امریکا ممکن عاقلانه تصمیم نیولی دلته خپل تاکتیک ته تغییر ورکړي د خپل پاتې کېدو لپاره د خپل د آینده د دقیقه لپاره دلته خپل ځان ته یو مردمي پایګاه ایجاد کړي د دې لپاره چې خلک ته ونه مني ته په یو مملکت کې اشغالګر یې دوستی بدل کی ملکت صحیح جنبدار صاحب امریکہ دلتا بھائی دخل کو ضرور اللہ تعالیٰ دھاگ سیاستون نہ چمانا دا افغانستان اشغال دے داغ پذے دس سیاستون غور کی چھ دا افغانستان دا ہمکار او دوست پتو کے خلق پیشانی دسو ورځې مخکې څنګه چې په شنډان کې خلکو جوړ شول څنګه چې په کندز کې خلکو جوړ شول څنګه چې په دغه حکومت خو غټ تور چې دی مخکې تاسو ته خبر چې د سیمې هیوادونه باید افغانستان حکومت سره مرسته وکړي سیمې هیوادونه افغانستان حکومت سره څه رقم مرسته وکړي چې د داعش د ملګرتیا تور باندې دی امریکا باندې د داعش د راوستلو تور دی او د حکومت د امریکا سره ستراتیژیک ملګری دی او بیخي اتفاق نه کوي د امریکا سیاستونو په وړاندې نو امریکا باید څوک او د افغانستان حکومت باید څوک خصوصا دغه اتهام او دغه شک او تردید چې د افغانستان په حکومت او یا په حکومت کې ځنو پکړی دی نو افغانستان حکومت به څنګه وکول شي د سیمې د هیوادونو مرسته جلب کړي د امریکا د سیاستونو په وړاندې اول خو اجازه راکړئ واکسه چې دا یو خبره کې یو تصحیح نه منئ یو نظر په توګه باندې واوري چې د امریکې موجودیت د نړۍ په مختلفو سیمو کې حتمی نه ده چې د یوې سیمه ایزې لانجې پر بنسټ هلته رامنځته شوی وي ځکه موږ افغانستان کې عرض کو جاپان کې داسې نه دی خو دلته دی خیر قطر کې مثلا همدغسې په المان کې اوس په افغانستان کې یعنی که د دوی دا حضور دوام پیدا کوي دا په دې معنی نه ده چې امریکانو دلته جنگ غواړي د دې لپاره جنگ غواړي چې دی دلته اوسي ښه چې دی اوسي څه وایي دی غواړي چې مړ شي دی غواړي چې ضایات ولري دی غواړي چې تلفات ولري دا خو هېڅ عقل یې نه مني نو اصلي مطلب ته راسو چې امریکا د یو مقتدر هیواد په توګه چې اوس سوه بلیونو په اندازه دا نظامي بودجه لري دا غواړي چې په نړۍ کې خپل پرستیج او خپلې ګټې تامین کړي ګټې څه شي دي پرستیج به شي کېده مخونه غواړم امریکا هدف دا نه دی چې خپل عسكر مړ کړي او ووژل شي او ښکاره ده چې دا خبره خپل منی خو دا خبره خپل منی چې امریکا دلته جګړه ځکه غواړي چې چین ته مشکل پیدا کړي روسیې ته مشکل پیدا کړي او جګړه دی وزنو ته ورسي او دا غید پر دلته د جګړې وجود ضروری دی په دې خاطر په جاپان کې د چین او د نورو وادو سره د رقابت په خاطر یو قوي او باثبات جاپان ضروری دی افغانستان کې د چین او د روسیې د کمزور کول په خاطر باندې دلته د یو بے ثبات کمزوري او په جګړې اخته افغانستان ضروری دی هغه راز ګور دا څه کده خدا خو بیا د سیمې هوادونه مکلف هم دي او عقلانیت هم دا حکم کوي چې دوی باید ټول د پاکستان په خلاف د افغانستان د حکومت سره ودرېږي ځکه چې دوی ټول تروریستي فعالیتونه اساسي سوال زموږ هم دادې تروریستي فعالیتونه اجازه راکړي چې خبرې ته کې چې اوریدو کوم حکومت سره چې هغه حکومت سره چې امریکا سره بخنه واکسه بخنه سره د خپل سره راځي په عمر منځ کې کنه
زه خپل سوال واځي کوم. هغه حکومت سره چې د امریکا په دغه سیاستونو کې امریکا سره ملګری دی، نو هغه سره چین او روسیا ولې کومک کوي؟ زه عرض کوم تاسو ګوره، دا خو نه وایي چې زه ورسره افغانستان حکومت وایي زه سوله غواړم، د افغانستان حکومت وایي زه اقتصادي غوړېدنه غواړم، د افغانستان حکومت ورته هیئتونه لیږي، رسمي ورته لیږي، سند ورکوي چې همسایه تا سره زه ښه ګاونډیتوب غواړم، د حقوق بین الملل په چوکاټ کې د متقابل احترام پر بنسټ زه ستا پسخانه او ستا ستراتیژیک کوم نشم کېدای، زما ملت دا نه مني، زما ملت غلامي نه مني. د افغانستان حکومت خو دا شی غواړي اوس نو که منظور دایي چې روسیې ته، آسیا میانه ته، ایران ته، چین ته، امریکا د تورستانو له لارې پرابلم جوړوي، نو روسیې ته خو دا پوچار ده، چین ته دا پوچار ده، ایران ته دا پوچار ده چې په افغانستان کې د ثبات لپاره له حکومت سره هر اړخیزه مرسته وکړي او په پاکستان فشار واچوي، ځکه چې د ټولو تورستانو مراکز او ریښې په پاکستان کې دي. دا خو یو ښه حالت ده. دلته په عمدي توګه ولې نه کوي، ولې نه کوي چین روسیا دا کار ول نه کوي؟ وګوره چین روسیا خو دا اوس موږ سره اړیکې لري، خو باید متوجه کړی شي دا زموږ په کار پورې مهاړه لري چې زموږ لابینګ په دې هېوادو کې څه ډول ده. دا کارونه خود به خودي نه شي کېدای، دې ته باید سازمان ورکړ شي، مبارزه باید ورته وشي. موږ خو لا دا لګیا کوي. ګوره تاسو دلته به دویمه سوریه جوړوه که د همدغه ډاکټر صاحب اشرف غنی او د ده اتمر صاحب او د دانش صاحب دوی ابتکارات او کوششونه نه وای، افغانستان به په دویمه سوریه بدل و. دوی هغه خطر دفع که او زو موږ مخ په وړاندې، افغانستان ډېره ښه آینده لري، روښانه آینده لري، پوځ هم پیاوړی کېږي او پاکستان د تجرید خواته روان ده، ورخطا ده، چهیږي کې سوی دي. داسې یو حالت راغلی دا د افغانانو بالاخره په ګټه تمامېږي. خدای دی وکی، خدای دی وکی پاکستان په چوغو شي، روسیا یا مې سواکی پاکستان به یا بل لار نه لري، پاکستان به یا په خپل سیاست کې بدلون راولي او یا به د دوه وضعیت ډیر خرابېږي په اقتصادي نظام کې. جناب نظری صاحب، آیا سیاست های حکومت افغانستان طوری است که بتونه همکاری کشورهای منطقه را، امریکایی که از تروریسم استفاده ابزاری میکنه در مقابل ازی با حکومت افغانستان در مقابل تروریسم همکاری کنه؟ خب من فکر میکنم که حکومت افغانستان در این بازی بزرگ جدید باید منافع خود را جستجو بکنه. ببینید ایالات متحده امریکا به عنوان یک قدرت هژمون که میخواهد امپراتوری خود را همچنان یا هژمونی خود را حفظ بکنه، در واقع نیاز داره به تولید بحران و مدیریت بحران. بنابراین آمریکایی ها هدفشان واقعیت مسئله است که سرکوب داعش نیست و ثبات پایدار در افغانستان نیست. آمریکا برش مهم است که چین سربلند نکنه و روسیه برش مزاحمت ایجاد نکنه و یعنی هژمونی امریکا در نظام بین المللی همچنان پابرجا باقی بمونه. بنابراین در این فرایند من فکر میکنم که افغانستان هم باید منافع خود را مورد توجه قرار بده. در این که حساسیت کشورهای منطقه اگه باید را بگذاریم، چیزی که واقعا یعنی وجود داره چی است؟ آیا سیاست های حکومت افغانستان طوری است که ما همکاری کشورهای منطقه را در مقابل تروریسم جذب کنیم؟ چرا روسیه به طالب مراجعه میکنه عوض حکومت افغانستان؟ طالب و تروریسم خطر است بر روسیه، تهدید است، لیکن روسیه به طالب مراجعه میکنه لیکن به حکومت افغانستان نمیکنه، چرا؟ ببینید در واقع افغانستان در حال حاضر در وضعیت قرار داره که من فکر میکنم که اتخاذ یک سیاستی که در روی استقلال عمل و بی‌طرفی وجود داشته باشه بسیار دشوار هست و کشورهای منطقه با توجه به اینمی نگریش هست که امروزه طالبان را حمایت میکنه، وگرنه هدف روسیه به باور من این نیست که امارت اسلامی طالبا در افغانستان به قدرت برسه. بله و به نفعش هم نیست، بله، چون از رادیکالیزم روسها بیشتر آسیب پذیر هست. بنابراین روسیه به خاطر نگرانی که از گسترش داعش داره و از ایجاد ناامنی در پیرامون خود داره و همین رقم کشورهای دیگه مثل چین و ایران، اینا تماس خود را با طالبا برقرار کرده. بنابراین من فکر میکنم که حکومت افغانستان دو نکته را باید، یعنی تا حال را دو نکته وجود نداشته، از این بعد من فکر میکنم باید مورد توجه قرار بده. یکی به هر میزانی که اعتماد مردم افغانستان به نظام سیاسی افغانستان جلب شود و مردم افغانستان در واقع احساس بکنه که این حکومت در راستای منافع ملی، استقلال سیاسی و حاکمیت ملی
قوی و نیرومند حرکت میکنه، در واقع این صحنه درش تغییر ساختاری به وجود خواهد آمد و حتی کشورهای منطقه هم به جای مراجعه به طالبا یا مخالف دیگر مراجعه خواهد کرد به حکومت افغانستان. در این که مراجعه کردن به گروه های مادون ملی یا گروه های افراطی یک روند نامعقول هست تردیدی وجود نداره، ولی من فکر میکنم ای از روی ناگذاری کشورهای منطقه است. یعنی کشورهای منطقه احساس میکنه که در واقع از این طریق میتونه از منافع خود دفاع بکنه در برابر سیاست های کرده. منافع از یا تامین میشه منافع روسیه و چین و این کشورها اگر از قوت های مثل طالب و یا دیگر گروه هایی که بزد حکومت فعالیت دارن حمایت میکنن، چون نتیجهش ادامه جنگ است و ادامه جنگ چیزی است که امریکا میخواه. به این ترتیب آیا منافع کشورها تامین میشه واقعا یا نه؟ بگذارین افغانستان، لیکن منافع خود از یا تامین میشه؟ من فکر میکنم که در ارتباط نقد های جدی را ما میتونیم بر کشورهای منطقه وارد بکنیم. علت مسئله است که در واقع اگر ما آمریکایی‌ها رو متهم می‌کنیم که از تروریسم و افراط‌گرایی استفاده ابزاری می‌کنه، اگر خود ما هم همین مسیر انتخاب می‌کنیم، پس این نقد بر خود ما هم وارد هست. به همین دلیل است که من فکر می‌کنم که در نهایت ای که امروز ما شاهد هستیم شمار از کشورها حتی به جزیره های قدرت در داخل افغانستان می‌اندیشه و چهره های خاص و گروه های خاص و هویت های خاص را مورد حمایت قرار میتن و این منجر به تضعیف نظام سیاسی در افغانستان میشه، این به ضرر کشورهای منطقه هم خواهد بود. یعنی این برخلاف مبانی حقوق بین الملل هست که حسن همجواری را نقض میکنه و در واقع فرآیندهای ملی را نقض میکنه. من فکر میکنم که این راه حل نیست تحت هیچ شرایطی. علتش این است که افغانستان به طرف بحران بیشتر حرکت میکنه و این بحران سرایت میکنه به کشورهای منطقه. ترتیبی که بشه کشورهای منطقه باید افغانستان کمک کنه که از بحران برایه، نه ای که بحران هم بیشتر شود. بدون شک من فکر میکنم که در نهایت خواست اکثریت قاطع مردم افغانستان است که ما در واقع ثبات سیاسی داشته باشیم و کشور مستقل باشیم. حتی باور من است که کشورهای منطقه افغانستان رو باید حمایت بکنه که بتونه به طرف استقلال عمل بیشتر حرکت بکنه. به هر میزانی که کشورهای همسایه مداخله میکنه وابستگی افغانستان بیشتر میشه. بنابراین لیکن اگر حکومت افغانستان اراده استقلالیت نداشته باشه، کشورهای منطقه چی کمک کده میتونه بگم؟ خب من فکر میکنم که مردم نقش بسیار مهم میتونه داشته باشه. مثلا مردم میتونه در فرایند انتخابات تغییرات بسیار عمیق به وجود بیاره. اگر واقعا کشورهای منطقه، یعنی من اشاره کردم که در ارتباط کشورهای منطقه هم در واقع نقدهای بسیار جدی برش وارده، اگر مردم افغانستان مورد حمایت قرار بگیره، این مردم هست که میتونه نظام تغییر درش به وجود بیاره در اثر انتخابات و این مردم هست که میتونه در واقع نماینده های را به وجود بیاره که اینا در راستای منافع ملی افغانستان و تنش زدایی و اعتماد سازی با کشورهای منطقه حرکت بکنه. اما این که یا میاد به گروه های در واقع مراجعه میکنه که اون گروه ها خودش تولیدگر بحران است، من فکر میکنم این خودش کمک به بحران افغانستان میتونه باشه. بسیار زیاد تشکر. ډیر زیاد من کوم مدن سلامت سی ګران لیدونکو تاسو نه هم مننه چې تاسو پورې موږ سره وای راتونکو بحث پورې په خدای سپارو. الله مو مرسي.